بسم الله الرحمن الرحیم راځم سی پلس پلس پروګرام زه به راشم ډیف سی پلس پلس به باندې ما ډبل کلیک کوم دا اپلیکیشن به په کمپیوټر کې زه انسټال کوم دا بل د یس کوم بس دا ځان سره اوکې کړئ نیکسټ اوکې کړئ بس دلته انتظار وباسئ دا ریفرش کړئ چې تر څو دی انسټال شي بس دا به انسټال کو نن به خیر سره زه سټرکچر باندې کار کوم کنه دا به اوکې بس دا به راشي دا به نیکسټ کې اوکې وي صحیح شو اوس به څه کار وکړو ټولز ته به راشم آپشن ایډیټ آپشن ته به راشم فنډ ته به راشم فنډ کې کالرز مطلب دې کې ته څه کار وکړه که نه فنټونو سټایل هم برابر دی او دلته به راشو لږ به دا رانږدې کړو تقریبا 1800 پورې شلو پورې یسې ته اوس به دلته تاسې راشي فایل ته نیو باندې به کلیک کړئ سورس فایل ته به راشم اوس به تاسې ولیکئ هیش انکلوډ او بیا زه راځم ورته لیکم آیو स्ट्रीम ٹھیک ده او دلته به دې نه لاندې راشي ورته ولیکه چې شي کیپیټل او سمال لیټر نه به یو شی به استعمالوي مطلب که او نه کوي نه هغې غوندې کار دا کیس سینټنس نه دی مطلب که غټ دیوال کار نه کوي یوزینګ نیم سپیس STD او دا ټرمینیټ کړه بیا ورته وایم انټیجر ماین قوس شروع کړه او بیا دلته راشه داسې برابر کړه ګوره دا سټرکچر ده یعنې کله چې زه په دې کې کار کوم اوس دلته تاسې راشئ اوس ګوره سی آوټ ته راشه زه لیکم سی آوټ ډبل کوټس ورته لیکم چې this is my first class C++ او دلته به راشي دا به ټرمینیټ کړي اوس به دلته راشم دا به ځان سره کنټرول S کوم ډیسکټاپ به ورته انتخاب کوم سیو به کوم او دلته به تاسې راشي دا به کمپایل اینډ رن کوي کمپایل اینډ رن ګورئ هغه کوم میسج چې مې ورکړی ګوره ډایرکټلی دلته راغلی this is my first C++ class اوس که دلته تاسې راشئ ولکه بیا لیکم ورته لیکم چې سی آوټ کا ډبل کوټس او دلته ورته تاسې ولیکئ ویلکم ټو افغانستان یا ویلکم ټو اور اپلیکیشن او دلته به تاسې راشئ دا به زه څه کوم ټرمینیټ کوم او بیا دلته راشه کمپایل اینډ رن کا وګوره په یو لاین باندې راځي که چېرته تاسو انډل استعمال کوئ نو دلته تاسې راشه ورته ولیکه چې اینډ اف د لاین او دا ټرمینیټ کا او بیا دلته تاسې راشئ دا هم واخله اوس ګوره کمپایل اینډ رن ګوره کار نه کوي ولې دا به دلته راشي بس خلا نه دلته ټرمینیټ استعمال کړی اوس دلته راشه سیف یې کړه ګوره تاسو ته مطلب راغلی اوس مطلب دواړه چې کېږي یو لیکه کېدي مطلب قطع نه شو که نه زه به راشم دې دپاره به راشم دلته به دا کینسل کړم اینډ اف د لاین استعمال کړم اوس دلته کمپایل اینډ رن کړم نو ګوره تاسو ته مطلب راغلی که څومره مطلب ته غواړئ دغه د C++ هغه سټرکچر ده په دې کې به ته کوډ داخلي د هغې نه بعد استعمالوي
زبر سي کار وکم کنټرول سی کړه او دلته به تاسو راشي کنټرول وی بس دلته ګوره د دارن کوم ګوره ډایرکټلی به تاسو مطلب راځي. موږ تاسو په دې سی پلس پلس کې یو موضوع لوستې و صحیح ده کنه هغه موضوع داسې ده چې مثال کمنټ باندې خبره کړې وګوره زبل تر شم چې زل ترازم comment in a C++. In every language will be provide great feature which is used to document source code. We can create more readable and eye-catching program structure using the comments. We should be use many comments in a C++ program. Comment is non-executable statement in a C++. We have two kinds of comments in a program language. The number one is called single line comment. The another one is called what? Multi-line. Comment په C++ کې څه ته وایي چې کله ته غواړې یو کوډ نشو کې اوس ګوره زه پروګرام لنګویج ته راځم دې ساحه کې زه ودرېږم او دلته سلیش لیس ورته استعمال کا اوس دلته تاسې راشئ ګورئ دا ما سره راغلی که نه زه به دا میسج اوس بیا مکمل دا رن کا هلته وګوره مطلب ګوره 1 2 3 4 5 دانې دي که نه مګر دا یو نشو کې ګوره 1 2 3 4 5 شو کړ او که چېرته مثال تاسې غواړئ دام شو کوم نو بیا کمنټ لیکئ دې ته سنګل لاین کمنټس وایي مطلب کله چې ته یو اپلیکیشن جوړئ یو کمنټ غوندې ورکوې چې دا دې دپاره استعمالیږي او ته کولی شې چې مثال دا نه غواړم چې مثال په سی دغه کومه دا پرنټ کې وګورم اوس که ته غواړې ملټي لاین استعمالی نو د هغې دپاره به ته چې ولیکې سټار او بیا سلیش نو سلیش بیا سټار او دلته لاندې راشه دې ساحه کې ودرېږه بیا ورته ولیکه شفټ سلیش اوس دې ته کوم لاین کمنټ ویل کېږي آفرین اوس چې کله زه دا رن کړم یوازې ما ته هغه ډیټا شو کوي چې کوم موږ سره څو دانې وي 2 دانې وي او که چېرته مثال ملټي لاین کمنټس غواړئ نو ته اوس ګوره دا به دې نه وګوره دا بلاک شو مطلب کار نه کوي دا په کمنټ کې مطلب کله چې تاسې مطلب C++ پروګرام ته راشئ نو ګوره یو سنګل لاین کمنټس او بل موږ سره چې دی ملټي ډیټا ټایپ ان ویریبلز ته While doing programming, you need to variable store and information variable nothing to reserve memory location to store value. This means that when you create a variable and reserve some of the space of the memory. मतलब ما تاسو ته مخکې ویلې ډیټا ټایپس چې مختلف قسمه موږ تاسو C++ کې ډیټا ټایپ لرو چې هغې د جملې څخه موږ سره چې کرکټر او انټیجر او فلاټ او پوینټ او ډبل فلاټ او دا شیان دې ته ډیټا ټایپس ویل کېږي چې په C++ کې ډېر زیات استعمالیږي ګوره ډیټا ټایپس ان ویریبلز دا ټایپس ته مثال او دا کیورډز ته مطلب کرکټر CHR او دا مطلب د هغې چې دی موږ سره سایز ده صحیح شو ویریبل ان اساینمنټ ته راځم صحیح ده اوس ویلیو اف ویریبل نیډ ټو پروسس ویریبل ډیکلیریشن او بل چې دی موږ سره چې دی ویریبل انیشلایزیشن what is variable declaration Variable declaration tell the system you have a allocated space of space name. To declare variable to need things. The data type variable name is identifier. For example, int मतलब तास ये variable होता वर्कावई integer. जो मिसाल दा numbers दे और दा character दा चिशे दे नगा तासु दर कई दा उस गोरा int vr variable में वर्को 1 character variable 2 दे double दे x दे y दे देवान इंशाल्लाह सबा दे पयो मची variable in data type and assignment माने मतलब सिंग तासि कवल शि दा डेटा असाइन कोई नो पदे माने प्रैक्टिकल तो पोइ शि डिक्लेरेशन सतवई variable सतवई और डेटा संग असाइन कोई वैल्यू संग वर कवल वाड़े देवान इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास आई तब सिर्फ दा